یو خبر واوری دا خبر از دکې چې د صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین مبارک زمون رائے دادا چې دا جنتیان دي رائے دا او دا زمون عقیده دا او زمون فکر دی او سوچ خود دی آیت کریمه نه دا آیت کریمه صرف د صحابه کرامو د پاره خاص کول زګه ټیک نه دي چې دلته الله دې شنو چې لا یستوی منکم چې منکم کی چرته خطاب صحابو ته کړی الله فرمایي چې ناس خلق او مجاهدین په ثواب کې برابر نه دي لا یستوی القاعدون نه دی برابر ناس من المؤمنین د مؤمنانو نه والمجاهدون مجاهدین پی سبیل الله فلار د الله کی دا آیت کریمه چې نازل شو چې مجاهدین او پکور کې ناس برابر نه دی چې کله دا خبره ویل شو په دغه ځکه یو صحابي ناس ته د نبی علیه الصلاه والسلام په مجلس کې ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه ده پسترګوانی نابینا ده او دا حدیث نقل کړه زید ابن ثابت رضی الله عنه بل چې کله نبی علیه السلام دا آیت وایو چې مجاهدین او په کور کې ناس برابر نه دي دا غیر اولی ضرر یې پکې نه نازل شوی ویلو حضرت ابن ام مکتوم ویله د الله رسوله په کیف بمن لا یستطیع الجهاد اخل ګبارک کې تسوی چې کم سړی جهاد نشی کولای اصحاب عذری نو دا الله بس پکې نازل شو چې غیر اولی ضرر هغه کسان چې ضرر به نشته څه عذر نشته به عذر کور ناستی او د مجاهدینو په ناس تخلق باندې یو درجه سیوا ده او کل وعد الله الحسنا او په د ټولو سره الله جل جلاله وعده کړی ده د جنتو یو خبر واوري او دا خبر از دکې چې د صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین مبارک زمون رائے دادا چې دا جنتیان دي حسن زون به زمونږ دادې چې دا جنتیان دي دا زمونږ رائے ده او دا زمونږ عقیده ده او زمونږ فکر ده او سوچ ده خود دې آیت کریمه نه دا آیت کریمه صرف د صحابه کرامو د پاره خاص کول زګه ټیک نه دي چې دلته الله دې شنو چې لا یستوی منکم چې منکم کی چرته خطاب صحابو ته کړی الله فرمایي چې ناس خلق او مجاهدین په ثواب کې برابر نه دي د مجاهدینو د پاره پناست خلکو باندې یو درجه سیوا د ټولو سره الله چې ما وعده د جنت کړی دا نو ټیک دا ولنه مصداق صحابه دي خو بیا خو د ټولو دنیا مجاهدین او غیر مجاهدین ورنه شي به څوک جنت ته نه ځي جهنم ته بیا څوک نه ځي ټول به جنت ته ځي لکه الله فرمایي چې مؤمنینو که مجاهد دي او که غیر مجاهد دي الله سره جنت وعده کړی دا او ته دې استدلال کوي دې خبرې چې را جنتیان دي نو نور نصوص موجود دي نور دغه موجود دي دلایل موجود دي خو لیکن د دې آیه خود عام مؤمنانو مبارک دي اسی له صحابه مبارک خونه ده نو کته له حسنا معنی جنت کې چې را جنت ته مجاهد او غیر مجاهد د صحابه ټول مجاهدین غیر مجاهدین و جنت ته ځي نو ټیک ده خود دې آیت نه معلومه دا خو یې صحابه نه دي یاد کړل غیر صحابه خو یاد کړی او دا غیر صحابه بارے کې خطا دار راي نه چې مجاهد او غیر مجاهد به خاني جنت دځي او جهنم ته بنځي نو دا استدلال کړه د دې اولنې مزداق سره صحابه ګرځي ټیک ده خو صرف صحابه کرام به دې حصر صحیح نه ده دا مطلب نه